سخندواری پهر لوری دس پر لو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی سبحان اللہ دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی سخندواری پار لوری دس پر لو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دس پر لیمیاشوا تو کول را بی اول گلونا سبحان اللہ دس پر لیمیاشوا تو کول را بی اول گلونا حضور چراغ پی اسمان زما کشندل گلونا دس پر لیمیاشوا تو کول را بی اول گلونا حضور چراغ پی اسمان زما کشندل گلونا حضور چراغ پی اسمان زما کشندل گلونا سا بختواری سپر کے فادا مزور زیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی ستوری را کزشل دا اسمان دا عبداللہ پکالا سبحان اللہ ستوری را کزشل دا اسمان دا عبداللہ پکالات شوی قمقمی او چراغان دا مصطفیٰ پکالات شوی قمقمی او چراغان دا مصطفیٰ پکالات دنیا خیستشوا پواللہ دا رنگینو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دا یتیمانو غلامانو تکیگار آگے وے سبحان اللہ دا یتیمانو غلامانو تکیگار آگے چغیشوی خلقا مبارک شی مصطفیٰ آگے چغیشوی خلقا مبارک شی مصطفیٰ آگے دا بے کسانو پسر لازدا کی خودو رزیوی سبحان اللہ جتا سو ایدی کی دو فیری کی یو دا ثواب بم کی او بل دا سو پکی رکدامہ کوما صحیح دیکھا نشان دا بے کسانو پسر لازدا کی خودو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی دا پاک رسول چی می دنیا تا دراتو رزیوی تاسو جی دا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نوم چاوی دے زما خو خیال چې ستاسو دا مسجد هم په هغه نوم دی تنګ شوي خو نه یې ستړي خو نه یې ستړي خو نه شوي
انشاءالله دا به جذبې سره وکړئ ښه چې ستاسو جذبه ژوندۍ زما هم بیا په ستړتیا پروا نه حضرت بلال رضی الله عنه تاسو ټول اورېدلی دا ما هغه شعر کې ویل چې ستا د حبش و هغه تور هغه مظلوم هغه بېکوره بلال حضرت بلال رضی الله عنه دا د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم عاشق د حبشو نه راغلی رسول الله مبارک پسې کور صدیق په نبی علیه السلام باندې عاشق چې کله رسول الله مبارک وفات شو دنیا نه تشریف یوړو نو چونکې عاشق ته خو بغیر د معشوقین ژوند ګران وي نو حضرت بلال رضی الله عنه ویل چې اوس د چا دپاره چې ما ژوند کولو نو اوس هغه شخصیت نه وینم نو اوس په ژوند زه څه کوم خو زه شام ته به لاړ شم چېرته جهاد کې به شریک شم بس شهید به شم خبره به ختمه شي دا شاعر دا منظر مخې ته ایښی دی یو څو کړۍ لیکلي دي او ډېر عجیبه کړۍ دي انشاءالله تاسو یې ښه په غور سره واورئ خوند به ترې والئ انشاءالله الرحمن بیا نبی علیه السلام هغه روضه خو پاتې کېده که نه چې هغه شام ته تلو نبی علیه السلام روضه خو مدینه منوره کې وه دا شاعر دا منظر مخې ته ایښی دی او بلال ولی مهاجر شول روزی د جانان بلال ولی مسافر شول روزی د جانان د شام پلوری ولی زید مدینه د جانان د شام پلوری ولی زید مدینه